اسلامی امارت به ډیر ژر د روسیې له تور لیست څخه وویستل شي. د سپوټ نیک خبری آژانس راپور له مخې د روسیې ولسمشر سلاکار وایي چې اسلامی امارت به نږدې راتلونکي کې د روسیې له تور نوملړه لرې کړلی شي. هغه څرګنده کړې چې د دغه پریکړې په تړاو بحثونه روان دي. اسلامی امارت به ډیر ژر د روسیې له تور لیست څخه وویستل شي. اسلامی امارت د روسیې د دې اقدام هرکلی کړی دی. په دې تړاو د اسلامی امارت د ویان مرستیال وایي چې دوی د مسکو له دغې پریکړې هرکلی کوي او ټینګار یې کړی چې د روسیې په دې اقدام سره به د دواړو هیوادونو اړیکې لا پراخه شي. د روسیې فدراسیون دغه تصمیم د ستایلو دی چې د افغانستان اسلامی امارت د دوی د ممنوعه ډلو له لیست څخه باسي او دغه د اړیکو او تعاملاتو د پراختیا په برخه کې یو مؤثر ګام ده. د افغانستان اسلامی امارت پر تعاملاتو باور لري او تعامل د ټولو په طرفونو په ګټه ده. ښه به دا وي چې نور هیوادونه هم د دې موضوع په اړه ورته تصمیم ونیسي او یا په دې اړه غور وکړي. کارپوهان وایي په داسې حال کې چې اوسمهال افغانستان له سیاسي او اقتصادي انزوا سره مخ دی، په روانو حالاتو کې د اسلامی امارت پر وړاندې د مسکو دا دریز خورا ګټور دی. د دوی په خبره د روسیې دا ګام کولی شي د سیمې نورو هیوادونو ته د ورته اقدام پړی په لاس کې ورکړي او ټینګار یې کړی چې دغه چاره به تر ډیره پورې سیمه کې د باور فضا لا زیاته کړي. این اقدام روسیه در شرایطی که افغانستان با انزوای اقتصادی سیاسی محتمل شده مواجه است، مبنی بر این که نام حکومت سرپرست را از گروپ های حرس افغان خارج بسازن گام مثبتی است و کشورهای منطقه و فرامنطقوی اعتماد حاصل خواهد کردن، چرا که شبکه استخباراتی روسیه بر مبنای باورمندی ها و موضوعاتی را که او تجزیه و تحلیل کردن این گام را بر می دارند و اعتماد سازی به وجود می آید که کشورهای دیگر هم در این راستا همکاری داشته باشند و افغانستان را بخواهند رسمیت بشناسند. د چارو شنونکي د هیوادونو ترمنځ د اړیکو پراختیا او ترڅنګ د تعامل په برخه کې دا ډول اقدامات اغیزمن یادوي او وایي چې په تور لیست کې د اسلامی امارت د چارواکو شتون ولسته زیان رسوي. کارپوهان زیاتوي دا چې په لوړپوړو چارواکو نړیوال بندیزونه لا پاتې وي د ملت لپاره دا چاره ستونزې پیدا کوي. د دې ټوله نقصان او د زیان چې دي هغه ملت ته افغانستان ته رسېږي، ځکه چې وزیران چې دي هغه د ملت مزدوران دي یا د ملت خادمان دي، د ملت لپاره یو ځای ګټه راوړي، نو هغه چې د یو ځای څه باندې چې بیا ملت ته ګټه نه شي راوړلی، نو زما فکر باندې دا به د ملت د افغانستان هم په ګټه شي. دوهمه خبره به دا وي چې درېمه خبره به دا وي چې دا به د حکومت هم ګټه وي چې د حکومت خلک د تور لیست څخه ووځي. هر سړی چې دي چې په تور لیست کې وي خپله هم ستا د بنده وي، یو ځای رفت و آمد نه شي کولی، تشویش و هر څه ورته پیدا وي. هیردنه وي چې له دې وړاندې قرغزستان او قزاقستان هغه هیوادونه دي چې د ممنوعه ډلو سازمانونو له نوملړ څخه د اسلامی امارت نوم ویستلی دی.